نو راځو په jQuery کې چې زمونږ کومه بل موضوع ده هغه د get methods دي. get methods نه مطلب دا چې کله مونږ یو شی get کوو نو نخکاری چې کله مونږ یو شی get کوو یو شی چې کله مونږ غواړو تر لاسه کړو نو دا غل لپاره مونږ له get methods څخه استفاده کوو او get methods مونږ سره کوم دي هغه مونږ سره text دی HTML دی AWTR د چې د attribute ویل کیږي او بل مونږ سره ویل د چې د value ویل کیږي نو دا هغه methods دي چې د په واسطه تاسو کولای شئ getting وکړئ څه مطلب د ټیکس په واسطه تاسو کولای شئ د الیمنټ سره ټیکس راواله د HTML په واسطه تاسو کولای شئ د هغه HTML راواخله د attribute په واسطه تاسو کولای شئ د هغه attribute راواخله او د val په واسطه تاسو کولای شئ د هغه value راواخله او val چې د همیشه د فارم سره استعماليږي عملی ګورو ان شاء الله پرې پوهیږئ نو زه به څه کوم زه به یو نیو فایل کریټ کوم یو ځل بیا نو لیکم چې زمونږه وم درس دی په دې کې مونږه get methods وایو او همدغه کوډ کاپی کومه دلته پیسټ کومه پیسټ نو وروسته دا سکرپټ ډیز نه ختموم سره د هر څه ټول ختموم دا می ختم کړو دا چې کوم سټایل مالیکل دا هم ډیز نه ختموم صحیح ده jQuery لینک دی وی اوس نو زموږ چې کوم کار دی هغه بدلو نور مونږه پم دې صفحه کې jQuery نه لیکو اوس نو تاسو په دې بدلات شو او تاسو په دې هم ځان بلد کې چې مونږه په جدا فایل کې jQuery څنګه لیکو نو دا غل پر موږ سره js په نوم یو فولډر دی په دې کې به یو نیو فایل کریټ کوم د app.js په نوم باندې اوس به موږ jQuery په دې app فایل کې لیکو او دا فایل به موږ دلته لینک کوو او چې ته باډي کې لینک کوو یا به د باډي کې لینک کوو یا به د jQuery نه لاندې لینک کوو بره به نه لینک کوو ښه چې تاسو jQuery منشن کړی دی د دې نه به همیشه لاندې لینک کوي بره به نه لینک کوي خو خزه دا چې تاسو د جاوا سکرپټ دا فایل نه چې دا باډي کې لاندې تاسو لینک کې نو src او په src کې هم چې موږ سره js په نوم فولډر دی او په دې فولډر کې موږ سره app.js په نوم فایل د دامو ته لینک کړ نو زه به د دې فایل پات راواخلم را بشم براوزر ته لو پیسټ کما صفه بری لوډ کوم موږ سره په فایل ران شي ورس یو څه شیان ځکه کوم مثال د خبري یو 1 2 اخلم لیکم چې heading 2 یو خبره شو یو پاراګراف اخلم او په دې پاراګراف کې لیکم چې لاریم اول درازم دا ریپ کوم تر څو ټول په یو صفحه کې ښکاري شي نو زه راځم ویو ته په ویو کې ورډ ریپ لیکم په دې پاراګراف کې د نظر اعظم دلته یو سپین ټیګ اخلم یا مثال خبر سترونګ ټیګ اخلم چې پته ولګي سترونګ او سترونګ بدل دا کلوز کوم تر څو تاسو زه صحیح پوه کړئ شم دلته نن راځم دلته پیسټ کوم نو دا موږ سره خبره وشوه د دې نه علاوه چې دی نو چې ضرورت دی هغه سره بیا ګورو نو راځو څه کوو اوس موږ get methods وایو او attributes تاسو پیژنئ attributes څه ته ویل کیږي چې کله تاسو په سٹارټینګ ټیګ کې ک کلاس اخلي ک ID اخلي ک تاسو سټایل لیکي ک هر څه لیکي دې ته attribute ویل کیږي نو زه په دې heading 1 باندې یو کلاس لګوم دو کلاس لګوم یو به ABC کلاس وي بل به XYZ کلاس وي صحیح شو او دلته راځم په دې پاراګراف کې یو سټایل لګوم نو لیکم چې سټایل او سټایل کې لیکم چې بارډر inline CSS لیکم خو دا په attribute کې ورته لیکم او بارډر چې د 2 پکسل solid red دا وړ شي به تاسو پوه شئ چې تاسو سر کې چې کله تاسو jQuery ځکه نو تاسو HTML او CSS به جزوي نو ته ما په دې شتو کې یو attribute واخلم د کلاس او یو مې heading 2 اخستو په دې کې یو ID هم اخلم او ID کې ورته لیکم چې heading 2 او په دې کې ما صرف سټایل اخسته اوس راځو خپل دی جاواسکرپټ فایل ته او په دې خپل jQuery لیکو نو چې کله دې کې jQuery لیکو نو سناریو ماګه دا لومړی به تاسو jQuery سٹارټ کوئ نو لیکئ چې document dot ready او په دې کې دنه به تاسو خپل کوډ کوئ نوز بٹن نه راشه اوس څه کول غواړم زه به کنسول خلاصوم او زه به اوس د دغه heading 2 نه ټیکسټ راخلم ملیکل تی راخلم دا heading 2 تی راخلم نو څنګه راخلم نو زه به لومړی heading 2 ټارګټ کوم او پسې ټارګټ کولای شم په نوم ټارګټ کولای شم په کلاس ټارګټ کولای شم په ID ټارګټ کولای شم نو زه چې ده په کلاس ټارګټ کوم نو زه لیکم چې موږ سره heading 1 د XY ABC په نوم باندې ځکه موږ په دې دوه کلاس لګو یو ABC او XYZ نو د ABC په طریقه ما دا ټارګټ کو او د دې زموږ چې په کار دی د دې زموږه ټیکسټ په کار دی بس دوه عمره به تولیکه نو اوس به تاسو دا مکمل ټیکسټ راواخلي نو دا چې راواخلي ته به یو ویریبل کې سٹور کړئ به یو ویریبل واخلي او ته بولی کې چې مثال د خبرې my text او دا پکې ورواچي نو دینه به ټیکسټ راواخل چې دی ویریبل ته به ورکړ شي او د دې ویریبل ویلیو زه غواړم په کنسول کې وګورم دنه راځم او ته چې شو کا console.log او ته چې my text ماته شو کا دا یو لیکو سیب می اوس راشه سفاری لوډ کا نو ګوره heading 2 تاسو دلته راغی نو د دې ټیکسټ
په میثډ په واسطه چې کولای شي د یو الیمنت څخه ټیکسټ راواخلي یو الیمنت سره موجود د هغه نه ټیکسټ پورته کول غواړي ته کولای شي د ټیکسټ له دې میثډ نه استفاده وکړي مونږ سره پاراګراف دی د پاراګراف نه ټیکسټ اخلم زه ویریبل اخلم پی ټیکسټ لیکم پی ټیکسټ نه مطلب زما پاراګراف ټیکسټ دی او پاراګراف څنګه ټارګټ کوم د ټیګ نوم په واسطه ټارګټ کوم نو لیکم چې زمونږه یو ټیګ د پی په نوم باندې او د دې زما شی په کار د ټیکسټ په کار دی بس خلاص او په کنسول کې دا پی ټیکسټ پرنټ کوم چې شی مونږ سره راځي سیو میکرو صفه می ریلوډ کړه نو ګوره مکمل څه چې ټیکسټ پکې موجود هغه مونږ ته راکړه په دې پاراګراف کې یو سترونګ ټیګ موجود دی ګوره ټیګ نه دی اخیستی خو یوازې ټیکسټ راخلي ځکه د ټیکسټ میثډ په واسطه تاسو کولای شئ یوازې ټیکسټ راواخلئ تاسو نشئ کولای HTML دا راواخلئ نو ګوره موږ ته یوازې ټیکسټ راکو اوس زه غواړم HTML راواخلم مکمل HTML راخلم نو دا بازور ته لیکم چې ماته HTML راکړه بس خلاص د پاراګراف ماته شي راکړه په دې پاراګراف کې دنه چې څونه HTML د هغه راکړه او الله سفری لوډ کوم نو ګوره مونږ ته خو ټیکسټ راکو داغه سره د دې چې کوم HTML هغه هم راکو ګوره سترونګ ټیګ دلته مونږ سره کلوز دی دلته شروع دی او دلته مونږ سره کلوز دی که زه ته چې ماته د باډي ټیکسټ راکړه نو ته زه راځم ورته لیکم چې لیټ او باډي ټیکسټ ورته لیکم ټیکسټ نه لیکم HTML باډي HTML زما په کار نه لیکم چې مونږ سره چې راکړه مونږ ته باډي راواخله او د باډي چې راکړه HTML ماته راکړه نو تاسو به د باډي مکمل HTML درکې اوس راشي د باډي HTML وګوره سیو وکړه سفری لوډ کا نو تاسو به مکمل د باډي HTML درکې ګوره دنه باډي کې هم دا شین موجود دي کنه راځو وګوره باډي کې موږ څه چي دی h2 دی پاراګراف دی سکرپټ دی راځو ته وګوره h2 پاراګراف سکرپټ نو دا HTML چې دا ته مکمل ټیکسټ درکې او که زه دې ته صرف امدغه باډي ته یو وایم چې مال ټیکسټ راکا ګوره زه یوازې ټیکسټ ورته لیکم نو اوس به موږ ته شي راګي سفری لوډ کا تو اول ټیګونه په لري کې یوازې به تعالی ټیکسټ درکول کیږي نو دا د ټیکسټ او د HTML ترمنځ فرق دی نو دې ته ویل کیږي get methods و زه غواړم د دې ABC چې کوم کلاس د دې نه اټریبیوټ ترلاسه کړم چې ترلاسه کړم اټریبیوټ هر څه کې دی چې ما تاسو ته وی کلاس اټریبیوټ دی ID اټریبیوټ دی سټایل چې تاسو اخلي هغه اټریبیوټ دی ډاټا اټریبیوټ چې تاسو اخلي هغه اټریبیوټ هر څه تاسو اخلي شي نو زه غواړم د موږ سره کوم دا هیډینګ پلی کنه د دې یو اټریبیوټ ترلاسه کوم که ID غواړم که کلاس هر یو څه کولای شم نو څنګه زه ته مثال خبر زما کلاس اټریبیوټ پکار دی نو زه ورته لیکم چې دا کوم زمونږه ABC element د دې زما AWTR پکار دی نو دا مې دومره ولیکو او زه راځم ورته چې ماته کلاس اټریبیوټ شو چې په دې کې چی راغله صحیح وکړه سفری لوډ کا نو تاسو وی چې یاره دا تاسو چې لیکل دی دا ډایرکټ کار نه کوي دا چې نه کوي ډایرکټ کار نه کوي دلته به یو شی پاسې ته هوته چې اټریبیوټ راغا خدا ته وی چې کوم اټریبیوټ درکم خدا دا خو ماته منشن کا کنه کوم اټریبیوټ درکم نو زه ته وایم چې را ماته کلاس راکا چې په دې کوم کلاس لګیدل دي سفری لوډ کوم نو تاسو چې په دې باندې ABC او XYZ کلاسونه لګیدلي نو دا تاسو له اټریبیوټ منشن کوي چې ماته کوم اټریبیوټ تاسو پکا دي زه ته چې ماته ID راکا سفری لوډ کا نو تاسو چې په دې باندې هیډینګ 2 په نوم یو ID لګیدل دي زه ماته دې اټریبیوټ راکا او د کوم اټریبیوټ ماته سټایل اټریبیوټ راکا سټایل مې ولیکو سیو مې کو صفه مې لوډ کو نو تاسو په دې باندې بارډر 2 پکسل سالید ریډ لګیدل نو راشو ګور کنه بارډر 2 پکسل سالید ریډ لګیدل دي نو دا موږ څه دا موږ اټریبیوټ نو په دې طریقه تاسو کولای شئ چې اټریبیوټ راواخلئ نو دا درې میثډز ټیکسټ HTML اټریبیوټ اوس غواړم یو فارم نه ویلیو راواخلم نو دا موږ یو فارم ته ضرورت لرو نو زه به تاسو کوم دا بدل کمنټ کوم او د لاندې براشم یو فارم به کریټ کوم نو لیکم چې فارم انپوټ ورته ورکوم او انپوټ کې چې دا مثال خبرې بیار ټیګ او تر راځم مثال خبرې سلیکټ کې راځم مثال خبرې اپشن اخلم او اپشن کې زه ورته لیکم چې افغانستان FG لیکم انډیا لیکم ایران لیکم بس خلاص دا مې ولیکم او دلته چې دی بس هم دومره پوه شئ پوری کیسه کې مو شي او تر راځم یو بٹن اخلم او بٹن کې سبمټ لیکم او ته بیا ټیګ اخلم سفری لوډ نو تاسو به فارم راشي انپوټ او سلیکټ باکس دا خو تاسو کولای شئ سونه فارم الیمنټس د ټول نه تاسو اخیستل شي کاغه چک باکس دی که هغه ریډیو بٹن دا که هغه سلیکټ باکس دی که هغه ډیټ ان ټایم دی که هغه کلر دی
که هغه تاسو سره هر شی چې وي تاسو کولای شئ هغه ویلیو زه له خیمه کلر کې د تاسو استعمال کړی کې د شنه استعمال تاسو هغه خستلای شئ انپټ ته راشه په دې کې ورته چې را موږ ته شي راکړه دې په ځای ته لیکم چې موږ ته کلر راکړه کلر دی نو کلر دی نو دا بزول کوم چې بیا ټاګو لګاو نو دلته تاسو دا ویلیو د دې ګټ کولای شئ دا دلته چې څه انتخابه دا ځان ته ویلیو لري ښه د انتخابه لګوله د ار جی بي کې ویلیو تعالی درکې نو دا ویلیو تاسو اخستلای شئ هگزاډیسیمل کې هم درکې هر یو کې درکول شي ته کول شي دا ویلیو را واخلي او د دې ویلیو ته کول شي استفاده وکړي زه 2 میلیون عملی تاسو مثال خیم تاسو کولای شئ اوس ګوره اوس زم چې کله دا فارم سبمیټ کیږي نو ماته د دې انپټ ویلیو راکا نو زه راځم چیرته اف جی اس ته راځم او په اف جی اس کې زه دا کمنټ کوم او دن راځم په ټارګټ کوم انپټ او د دې انپټ زما چې په کار دی خو زه ډایرکټ دا کار نه کوم کوم چې کله فارم سبمیټ کیږي نو ایونت چې د کله فارم سبمیټ کیږي نو زه کوم چې کله لمړی و فارم ټارګټ کو چې کله دا فارم شي سبمیټ نو بیا به څه فنکشن برن شي او په دې فنکشن کې دنه به موږ کار کوو موږ ورته څه وایو موږ ورته چې دا سبمیټ شو نو موږ ته د انپټ راکا د انپټ ویلیو راکا دا ویلیو به زواچم یو ویریبل ته ورته بولی کوم چې انپټ ویل او دا به تاسو په الرټ کې وخیمه الرټ کې ورته وایم چې ماته انپټ ویل وخیا نو څه وکړو مو چې کله فارم سبمیټ شو د انپټ نه ویلیو والا دی ویریبل ته ورکو دا ویریبل په الرټ کې ماته وخیا اوس راشه سفری لوډ کا دلته ولیکم مثال خبره خان سبمیټ کلیک کا نو ګوره تاسو دلته خان راغی راځم ورته وایم چې څه وکړه دلته لیکم چې آی وای اس ټیک و مې لیکلو سبمیټ مې کلیک نو ګورم سره آی وای اس ټیک راغی همداسې د سلیکټ باکس استعمال وګوره سلیکټ باکس به څنګه استعمالوي سلیکټ باکس کې یو مسله دا ده که تاسو پوهیږئ ډیره ښه ده که نه اوس یې واورئ دا چې کوم یو تاسو په دې اپشن کې دننه لیکئ دا ویلیو نه ده ښه دا یوازې د یوزر د شو کولو لپاره چې دلته به دا یوزر ته شو کیږي کوم ویلیو چې لاسته راځي هغه به تاسو په دې ویلیو کې لیکلی وي مثال دلته ما ګوره افغانستان پوره لیکم یې باندې کم لیکل د افغانستان زه پوره لیکم او دلته چې کوم انډیا دلته انډیا پوره لیکم او دلته ایران خو بس پوره دی نو دا اف جی دا به یوزر ته شو کیږي خو ویلیو به تاسو افغانستان راخلي آی ان ډي چې دا یوزر ته شو کیږي خو ویلیو به تاسو انډیا راخلي نو زه ورته وایم چې کله فارم سبمیټ کیږي نو ماته د سلیکټ ویلیو راکړو لیکم چې د سلیکټ او ویل او تم چې کوم تر سلیکټ راواخلو د دې ماته ویل راکړه ویل مطلب ویلیو راکړه او دا ماته په دې الرټ کې وخایا دواړه یو ځای وخایا پلس ورته چم کنکټینیشن ورته هم چې سلیکټ هم ماته وخایا نو دواړه به یو ځای راته وخی ګوره سفری لوډ کا په دې کې لیکم چې ای وای اس ټیک او په دې کې لیکم مثال افغانستان انتخاب دی سبمیټ کلیک کا نو ډایرکټ سبمیټ شو څه سبمیټ شو مشکل دی ایرر دی او ایرر چې دلته موږ د ډالر په ځای سلور لیکل دی نو اوس ایرر ختم شو اوس به سفری لوډ کړئ اب شو ته بولی کې چې ای وای اس ټیک افغانستان د خام سبمیټ کلیک کنو ګوره دی خو د ای وای اس ټیک راغی دی خو د افغانستان راغی دواړه یو ځای له شو ځکه مونږه پالټ کې دواړه شو کړي کزه کوم چې دا تل لري کوم دا انپټ لري کوم یوازې سلیکټ کړی دم نو دا سفری لوډ کوم نو زه راځم چې انتخاب اند چې کله سبمیټ کوم نو موږ ته انډیا راکړي زه راځم چې انتخاب مثال خبر ایران نو چې کله په سبمیټ کلیک کوم نو موږ ته ایران راکوي نو دا موږ ویلیو راوخسته کلر تی راخلمه نو زه ورته چې دا موږ سره کوم انپټ چې ده د کلر په نوم دا زما په کار ده نو ته به یو آی ډي ورکوم چې اسانه راواخلو نو زه راځم لیکم ورته چې آی ډي لکه ما سره ډیر دي خو زه تاسو کنفیوز کول نه غواړم نو زه لیکم چې مثال کلر زما په کار ده نو زه راځم ورته وایم چې څه وشه لټ کلر او کلر کې ورته وایم چې موږ ته ویلیو د چا نه ورکړه د چا آی ډي چې کلر وي د دې ماته ویل راکا نو به ماته د کلر ویل شو کیږي دا مې سیو کړو صفه مې لوډ کړه اوس ګورل درازم دا مې انتخاب کو دا کلر مې انتخاب کنه اپډیټ مې کلیک وګورم موږ سره اوس ایران راځي ځکه ایران راځي دلته ما خاص کړه خو ما کلر ده نو موږ ته باید د کلر ویلیو خاص صبر صفه وزري لوډ کما اوس به راشي ما دا به انتخاب کړم کلیک وکم نو اوس موږ سره ایران راځي ایران له کومه لار راځي کلر ویل الرټ کې مو کلر اخسته چې کله سبمیټ شي نو موږ ته باید کلر کې لیکل چې ما کلر مې چرته لیکل کلر مې په اپشن کې لیکل تاسو هم نو ګوره اپشن کې مې کلر لیکل هغه ایران دی نو ما ته ډایرکټ ایران راخلي او دا زه باید په دې کلر کې ولیکم دلته موږ چې کار وشو و زه راځم کلر انتخابوم
چې کله سبمیټ کلیک کوم نو ګوره ماته هیکزاډیسیمل نمبر کې د دې کلر نمبر راکړي. که زه راځم مثال د خبرو ته چې دا یو کلر زما په کار دی، دا کلیک کوم سبمیټ کلیک کوم نو ګوره موږ دا کلر راکړي نو دې ماته راکړي. اوس یو وړوکی عملی مثال درله ښیم او بیا بس کلاس دلته بس کو سټ میتھډ بس بات ته وایي. اوس ویم چې کوم کلر څوک انتخابوي صحیح ده او په دې سبمیټ کلیک کوي نو زموږ چې کوم بیک ګراوند کلر دی هغه د چې دی امدی کلر ته ووړي. دا چې کوم دلته انتخاب دی صحیح ده، دا چې کوم دلته انتخاب دی امدی ته دی ووړي. یا دوی هم چې کله دا چینج کیږي ګوره چینج اوس د عملی خیمه ګوري ښه. زه دا ټول لري کوم سبمیټ مې لري کو سلیکټ مې ټول لري کو صحیح شو. دا فارم مې لري کو هر څه مې لري کو یوازې مې انپټ پرې خوستو زه ورته هم چې کله په دې انپټ کې چینجز راځي نو چې کله چینجز راځي چې کوم کلر انتخاب شي ما کلر د بیک ګراوند ته ورکړه نو زه به څه کوم زه به راځم جاوا سکرپټ ته او جاوا سکرپټ ته ورته وایم چې دا کوم سره آی ډي دا د کلر په نوم باندې او دلته چې کله چینج کیږي دا چې کله چینج کیږي نو یو فنکشن به کال شي او فنکشن چې کال شي نو څه به وشي زمونږ چې کومه باډي ده نو باډي به ټارګټ کوي اوس کنه سلیکټ کوي به نو زمونږ چې کومه باډي ده د دې چې کوم سیسس ده او د سیسس چې کوم څه بیک ګراوند کلر ده هغه به چی شي هغه به چې موږ سره بیک ګراوند کلر بل دباچو چې موږ سره په دې کلر کې راځي نو د لیکم چې this dot well نو څه ګورې ما ورته وی ورورا چې کله زه دا کلر په نوم چې کوم انپټ د پدې کې چې چینجز کیږي نو د باډي بیک ګراوند کلر واړو چشته امدې کې چې چینجز کوم د همدینه ویلیو را واخله دې ته واړو نو زه سره safari.com نو ګوره چې کله کلیک وکم نو د موږ سره بعد بوړېدل چې دا واوړېد ګوره چې لراشم دا انتخابومه د کلیک کوم نو هم دې ته وړي زه راځم مثال خبر دا انتخابومه کلیک کوم دې ته وړي نو دا چې د موږ سره دا jQuery دا جاوا سکرپټ کار او jQuery لاسانه کړی دی نو چې هر یو ځین انتخابوم د کلیک کوم نو هماغه ته وړي نو دا موږ سره چې دا موږ سره د get میتھډ دی او دا خو د سیسس میتھډ دی دا تاسو ته محسوس انتخاب استعمال کړی مخ کې بیا راځي ډیټیل سره وایو بس تاسو وکړئ چې موږ څنګه دلته موږ څو ګوره موږ د چینج ایونت کال کړی دی او په دې باندې موږ په دې باډي باندې دا بیک ګراوند کلر لګو د بیک ګراوند کلر کوم ځین راوغستو د ویل میتھډ واسطه د همدې موږ راوغستو په دې باندې مو لګاو نو دا موږ سره د get میتھډ او دا موږ سره د ایونټس چې موږ څنګه لدین استفاده کولای شو